أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دوستانو زه د دیر بالا د واړی نه خاګرام نه راغلی یم، او د دوی د دغه مې په موبایل لیدلی و. نو ما وایي چې راشه، ما خو ډېر علاجونه وکړه پېښور ته، سوات ته، مردانه سدزیا ډاکټر له یو مې هم نه دی پرېښی. خو بیا مې د دوی د دغه ولیدو، نو ما وایي چې راشه یاره دا منګه دا مګورو. نو الحمدلله زمان نن شپږ کم سیکشن پوره شو، او زه ډېر بهتر محسوسوم اوس. او انشاءالله چې څوک هم بل ځای ته اړو علاج لم لاړ شي، سیده راشئ دلته چې کومه دی خپل علاج وکړي، او انشاءالله سیټ به نور علاجونه او دوایانو دا کار کنه دی، او خو په سړي کې نور هم دوا مرضونه جوړی. نو انشاءالله ټول راشئ دلته، خپل علاجونه که کوئ نو دلته راشئ.